د خیبر پختونخوا صوبایي کابینې لخوا د لوی زوخاصه دار فورس په پولیس فورس رولز کال د 2019 کې زم کولو منظوري نه پس لوی زوخاصه دار فورس ته پولیس ټول مراد به حاصل وي صوبایي حکومت قبایلی ولس لوی زوخاصه دار فورس سره کړي وادي پوره کړي موجوده حکومت به د قبایل ټول مسالې حل کوي خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان وینا د خیبر پختونخوا تعلیم محکمې د استادانو برتګه لپاره شوي ټیسټونو کې د پرچې او کېدو بد انتظامیت معامله سخت نوټس ټیسټنګ ایجنسی اف ای ټی ایس لخوا ټول ټیسټونه ملتوي محکمې لخوا فیصله بد انتظامی او پرچې او کېدو له وجې شوې ټیسټنګ ایجنسی په 15 ورځو کې دننه ابتدایي او ثانوي تعلیم لخوا اعلامیه دننه ټول ټیسټونه دوباره منعقد کړي د سیلګری سینیئر صوبایي وزیر عاطف خان په یو ورځنۍ دوره بردیر ته رسېدلی صوبایي وزیر عاطف خان د وزیر اعظم عمران خان په خصوصي هدایت د سیلګری سیمو کومراټ او جهاز بانډې دوره کړې کومراټ او جهاز بانډه د قدرتي حسن نه مالامال ده وزیر اعظم عمران خان دغه سیمو ته خصوصي توجه ورکوي سیلګری سینیئر وزیر عاطف خان وینا دا باندې لسمشر اشرف غنی په انتخابي ریلی بریډ کې سدیش کسان مړه دي ژوبل مړه شو په شمېره کې د اضافې اندېښنه د مکه کې ماشومان او زرانه هم شامل دغه ناوړه پېښه افغان صبا پروان کې مخې ته راغلی اشرف غنی برید کې محفوظ کابل کې د امریکي سفارتخانې مخه کې هم برید مرګونه او ژوبلې اطلاعات کابل کې امنیتی کانفرنس عوامي نېشنل ګوند مشر اسفندیار ولی خان د افغانستان سرخار کابل ته غونډه کې شرکت لپاره رسېدلی اسفندیار ولی خان به افغانستان پولیس کانفرنس کې غونډې ته وینا کوي این پی مشر سره پارټي رهنما افتمیا افتخار حسین هم شامل د نائب چیرمن جسټس سیټای جاوید اقبال د خیبر پختونخوا نائب دوره نائب لخوا پختونخوا کې شوې کاروایانو جاج ته 23 میاشتو راسي نائب یو ویاره روپۍ د خیبر پختونخوا نه د کور کړي جسټس جاوید اقبال وینا وای میگا کرپشن سکینډلز منطقي انجام ته رسول د نائب اولنی ترجیح ده د آی ایم ایف او د مشری خزانه ترمنځ اسلام آباد کې لیدل کاته آی ایم ایف او ته پاکستان په معاشي صورتحال بریفنګ مشری خزانه وای حکومت اقتصاد غوره کول لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي په کرنٹ اکاونټ او تجارتي خساره کې کمی را روان دی د مریم نواز خلاف تحریک انصاف لخوا د نااهلۍ لپاره درخواستونه مسترد نون لیگ نائب صدرې مریم نواز د پارټۍ نائب صدارت عهدې نه لرې کولو لپاره تحریک انصاف درخواستونه الیکشن کمیشن لخوا خارج مریم نواز د پارټۍ نائب صدارت عهده لرلی شي الیکشن کمیشن فیصله د خواجه برادران پیراګون سکینډل کیس کې احتساب عدالت لاهور ته پیشي خواجه صاد رفیق او سلمان رفیق وکیل لخوا د نائب دایره اختیار چیلنج نائب د آرټیکل 150 اعلان دی دغه کیس سماعت نشي کولی دا د عدالت ته ریفر کړی شي خواجه برادرانو وکیل دلایل کیس د نائب لخوا عدالت ته ریفر کړی شوی نائب پراسکیوټر وینا کشمیریانو سره د یووالي اظهار لپاره قبایلو ریلی مظفر آباد ته رسېدلی قبایلو پاک فورس سره د کشمیر د ازادۍ لپاره د اوږه په اوږه جنګېدو عزم اظهار کشمیر ازادۍ لپاره به د یوې قربانۍ نه هم نه رستو کیږو زموږ مشرانو هم د کشمیر لپاره قربانۍ ورکړي د هند خلاف جنګ کول ته تیار یو کشمیر ازادۍ پورې به جدوجهد کوو قبایلي ولسونه د کشمیر مسله په یو مهم ډګر داخله شوې مودي ظلم بډیر زر اختتام ته رسی
د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشی وینا وای هند د مقبوضه کشمیر آزادۍ ترهګرۍ نوم ورکوي کم چې نړۍ مسترد کړی هند خلاف به نوې حکمت عملي جوړو مقبوضہ کشمیر کے قابض بھارتی فورسز ریاستی ترہگری جاری مقبوضہ کشمیر کی کرفیو لاک ڈاؤن ان پسلور سلوختم عورت کے داخل کرفیو باوجود مختلف وسیموں کے احتجاجنا ہند فستائی سرکار لخوا پا کشمیریانو دلاتی چارج اور شیلنگ بیدرے کا استعمال پیلٹ گن گولو استعمال لوجے کشمیریان سخت جبل مسلسل کرفیو لاک ڈاؤن لوجے دا بیانو زردوی سیزن کم ہے د مقبوضه کشمیر صورتحال پاړه نن په یورپی پارلیمنٹ کې بحث کولی شي یورپی پارلیمنٹ لخوا داون نه هندي سرکار د ظلمونو مزمت شوی امید لرلی شي چې نن هم یورپی پارلیمنٹ په هند د مقبوضه کشمیر نه کرفیو لرې کولو لپاره زور راوړي د پاکستان وزیراعظم عمران خان او بھارت وزیراعظم نریندر مودی سره به ملاقات وکړي پاکستان او بھارت ترمنځ تاوتریخوالی کمولو لپاره واشنگتن کې اردار ادا کولی شي د صدر ټرمپ وینا د پاک هند تاوتریخوالی په اړه لویه دعوا وایي پاکستان او بھارت ترمنځ تاوتریخوالی کمولو کې لوی پیشرفت شوی د سعودي رتیل په تنصیباتو حمله سعودي حکومت لخوا د معاملې په نړیوال کچ تحقیقات کولو اعلان ملګری ملتونو چارواکو په شمول د نړۍ مختلف علاقه ماهرین به د حملې تحقیقات کوي د سعودي بهرنیو چارو وزیر لخوا بیان وایي سعودي عرب د خپل ولس او تنصیباتو مکمل حفاظت کولی شي په هغه ککړ قوتونو خلاف به سخت جواب ورکوو د سعودي عرب حمله په اړه مکمل حقایق نه خبر یو ولې نور ثبوتونه هم راټولو د زمرات دارانو خلاف به سخت اکشن اخیستلی شي امریکي ولسمشر ټرمپ وینا وایي د سعودي عرب تیلو په ډیمپو حملو کې په ممکنه توګه ایران ککړ دی ټرمپ یو ځل بیا په ایران تورونه وزیراعظم عمران خان سعودی ولیعہد محمد بن سلمان ته ټلیفون عمران خان لخوا د سعودی عرب تیلو په تنصیبات شبه حملو باندې سخت ټکو کې غندنه پاکستان د سخت وخت کې د سعودی سره کلک ولاړ دی پاکستان د هر جاریت مذمت کوي وزیراعظم عمران خان وینا وایي پاکستان خطه کې امن لپاره خواهشمند دی خطه کې شخړه امن لپاره لویه خطر ده د نړیوال ولی سعودی عرب تیلو په تنصیباتو حملو په سختو ټکو کې غندنه حمله یې عالمی قوانینو خلاف ورزی ګرځولې د برطانی خارجه وزیر ډومینګ رایب وایي دا حمله د بین الاقوامي قوانینو خلاف ورزی ده برطانیا د سعودی عرب سره په دې سخت وخت کې ولاړه ده حمله سره په عالمی منډیانو اثر پرېوځي جرمنی لخوا هم د حملې مذمت وایي داسې قسمه حملو هیڅ جواز نشته د جارحیت مخنیوی پکار دی ملګری ملتونو لخوا اسلام آباد یو ځل بیا د فیملی سټیشن درجه میله او ملګری ملتونو سکیورټي وفد د وزیر داخله اعجاز شاه سره ملاقات اسلام آباد په سکیورټي اطمینان اظهار وایي هر هیواد اوس خپل فیملی سره اسلام آباد ته راتګ کولی شي اسلام آباد سکیورټي ډېره غوره ده په کال 2013 کې اسلام آباد میرټ هوټل باندې شوی برید نه پس پاکستان فیملی سټیشن درجه لړې کړې شوې وه سبا د وزیراعظم عمران خان لخوا د تورخم پولی دورې امکان وزیراعظم با تورخم پولی 30 غنټو لپاره جاري ساتلو پرانیست کوي د ستوري نوړاندې سکیورټي سخت ګامونه پورته پاک افغان په تجارت لپاره 30 غنټو کلاوېدو باندې دوان طرف ته تاجرانو خوشاله اظهار کړي په پولا ازمیختی سرویس د مخ کې نه شروع
د کاروباری هفتې په دویمه ورځ انټر بینک کې ډالر په قدر کې د اووه پیسو اضافه ډالر یو سل شپږ پنځوس روپو او درویشت پیسو نه یو سل پنځوس روپو او دیرشو پیسو ته سیوا ډالر ریټ برخطو سره ملکي اندرونی او بیرونی قرضو کې په کروڑونو روپو اضافه د چارسدی درناب تھانے حدود مرزا ڈیر سنگر کے درشتے پتہ نیاز ڈزے پہ خکی دو زنان پر شمول درے کا سان مڑو ملزم د جرم د ارتکاب روسو زان پخپلا پولیس تا سرنڈر کرے مڑے پوسٹ مارٹم لپارا ڈی ایچ کیو ہسپتال تا منتقل آئی سی سی نے بھی ٹیسٹ رینکنگ جاری بیٹنگ اور بالنگ کے آسٹریلیا لبھاڑے سرفہرست آسٹریلیا لبھاڑے اسٹیو اسمتھ بیٹنگ کی پڑوں بے پوزیشن بھارتی کپتان وراٹ کوہلی نہ سو ادرے پوائنٹ دونسرا رینکنگ کے پدویم نمبر پاکستانی فاسٹ بالر محمد عباس رینکنگ کے پلسم نمبر موجود د باسکٹ بال ورلڈ کپ فائنل میچ فائنل کے اسپین ارجنٹینا تھا پخپل ہوم گراؤنڈ کے ماتے ور کھڑے د اسپین پر کامیابی دلو پھاڑو اور تماشیان اور جشن ٹورنامنٹ کے ٹورے دنیا نہ دیش ٹیموں برخا خستے او ایران او روس شام کے امنیت اور استحکام پر یقینی کولو صلاح شوی دیش لگا شامی پناہ گزین در شام شمالی محفوظ سے منکے پاتے کے دولہ فارغ پل ملک تا واپسی کولے شی دا ترک صدر رجب طیب اردوان انقرہ کی دا دری ملکی غنڈ لینا تر سرکے دونا پس وینا وائی ترکی ایران او روس دریوان ہے وادونا شام کے امنیت پا قیام اتفاق کھڑے خطہ کی امنیتی عمل لپارا بڑی رزر کوٹلی گامونا پورتے شی